बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू यूट्यूब चैनल मलगरो द जावा कोर्स 15 वीडियो ته په خیر راغلی او په پریویس ویډیو کې ما تاسو په انکریمنٹ او ډیکریمنٹ باندې فول ډیټیل سره تاسو پوي کړی وای ځکه چې ځینې ملګرو ماته میسجونه کول کمنټونه کول چې په انکریمنٹ او ډیکریمنٹ باندې موږ صحیح پوي شوي نه یو خیر ما په پوره ډیټیل سره مخکې تاسو پوي کړی وای لیکن نه پوهېږم چې تاسو هغه کلاسونه اولینی کلاسونه صحیح اټینډ کړي دي او کوم نه دي کتلي هغه ویډیوګانې صحیح مو کتلي دي او کوم نه دي کتلي هغه ویډیوګانې نو ډېرې ضروري ویډیوګانې دي بیسیک لیول ویډیوګانې دي ځکه چې کله تاسو انګلیش زده کوئ ګرامر زده کوئ نو هغې دپاره اول ضروري وي چې تاسو اے بي سی صحیح هغه باندې زده کوئ بیا تاسو ټینسونه وپېژنئ داسې بیسیک لیول بیا ورپسې انټرمیډیټ او بیا پرو لیول تاسو لاړ شئ همداسې پروګرامینګ هم دی اول تاسو ته پکار دی چې تاسو پروګرامینګ وپېژنئ چې پروګرامینګ څه شی دی تاسو ما پوه کړي یې بیا تاسو وپېژنئ چې ویریبل څه ته وایي ویریبل موږ څنګه استعمالولی شو او ډیټا ټایپ څه ته وایي ډیټا ټایپ څه شی وي د ډیټا ټایپ په پروګرام کې څه رول دی څه فنکشنز دي د دې نو اولنۍ ویډیوګانې ډېرې امپورټنټ دي که تاسو دې ویډیو ته نوي راغلي او د چینل باندې نوي یاست نو تاسو پریویس ویډیوګانې خامخا وګورئ د جاوا کورس او ملګرو پرونی چې کومه ویډیو د انکریمنٹ او ډیکریمنٹ هغه د چپټر 2 اینډ ټاپک مطلب چپټر 2 ختم شو نو په دې ویډیو کې به زه تاسو ته یو ایکسرسایز در کوم د هغې سولف کولو او د کوډ لیکلو کوشش وکئ چې تاسو کوډ ولیکئ او ماته په کمنټ کې بیا هغه کوډ فارورډ کړئ چې هغه کوډ زه خپله چیک کړم او تاسو ته به انشاءالله بیا زه ریپلی هم درکړم چې یار ستاسو کوډ صحیح دی یا نه خو تاسو اول د سولف کولو کوشش وکړئ نو زه به تاسو ته نن هغه نوټس اوپن کړم چې کوم ایکسرسایز ما جوړ کړی دی ډېر په سوچ او فکر ما جوړ کړی دی چې څومره په چپټر 2 کې موږ ټاپکس ټچ کړي دي د هغې ټاپک سره ریلیټډ دا ایکسرسایز ما جوړ کړی دی او ضرور دا کوشش وکړئ که چېرته تاسو نه سولف کېږي نو چپټر 2 والا ویډیوګانې دوباره وګورئ او ځان پرې پوره ډیټیل سره پوه کړئ او صحیح انډرسټینډینګ ستاسو په کار دی چې شوی وي ځکه چې دا ډېر لوجیکل کوېسچنې دي او ډېر ایزي دي که سوچ ورته وکړئ او تاسو هغه پروپرلی هغه ویډیوګانې واچ کړي وي کتلې مو وي نو راځو ملګرو زه به تاسو له غوندې دا ایکسرسایز ډسکس کړم که چېرته تاسو بیا نه به پوهېږئ نو چپټر 2 موږ سره ختم شو ایکسرسایز دی نو اول کوېسچن دی ملګرو چې وټ ویل بی د ریزلټ اف د فالوینګ ایکسپریشن چې د دې ریزلټ به موږ سره څه راځي که چېرته موږ فلوټ یو ویریبل ای واخلو مطلب فلوټ ډیټا ټایپ او ویریبل ته موږ نیم ورکړی دی ای بیا دی 7 ډیوایډ بای 4 دا سلیش نشان چې کوم دی دا موږ ډیویژن دپاره په پروګرامینګ کې استعمالو خیر دا خبره به تاسو ته پته وي خو بیا هم فلوټ a is equal to 7 divided by 4 multiply by 9 by 2 صحیح شو دا به تاسو ولیکئ او دا به پرنټ آوټ کړئ او ما ته به دا فارورډ کړئ چې زه چیک کړم چې ستاسو آنسر صحیح راغلی دی او که نه دویم کوېسچن ته راځو ملګرو چې وټ ویل بی د ویلیو اف د فالوینګ ایکسپریشن چې دا لاندې چې کوم کوېسچن دی یا کوم کوډ دی د دې ویلیو به موږ سره څه راځي څه ویلیو به وي مطلب int y is equal to 7 او int x is equal to plus y plus 8 دلته موږ سره که تاسو وګورئ نو دلته 7 دی y is equal to یا assign 7 مطلب 7 د دې y ویلیو د په y کې سټور شوی دی y ویریبل دی او بل موږ سره یو بل ویریبل دی x is equal to plus y انکریمنٹ شوی دی دا y چې کوم ده دا انکریمنٹ شوی دی plus 8 او 8 وسره پلس شوی دی اوس به د x موږ سره څه ویلیو راځي صحیح شو دا به پرنټ آوټ کړئ او ماته به آنسر ولیکئ خیر په راتلونکي ویډیو کې به انشاءالله دا ایکسرسایز دوباره سولف کوم لیکن بیا هم تاسو کې ځینې ملګري زه پیژنم چې تکړه یاست او تاسو کوډ کولی شئ نو ضرور دا کوډ وکړئ او موږ ته کمنټ پرېږدئ دریم کوېسچن دی چې یوز کمپیریزن اپریټرز کمپیریزن اپریټر استعمال کوي ټو فایند آؤٹ ویدر ا ګیون نمبر از ګریټر دین د یوزر انټرډ نمبر دې سوال کې به تاسو اول داسې وکړئ چې د یوزر انټرفیس به اخلئ یو نمبر تاسو به ورته چې انټر ا نمبر صحیح شو انټرفیس به واخلئ هغه به په یو ویریبل کې سټور کړئ بیا به تاسو دا چیک اپ کوئ چې دا کوم نمبر چې د یوزر انټر کړی دی آیا دا ګریټر دین تاسو به یو نمبر هلته چوز کړئ که نه یو نمبر به تاسو ځان نه واخلئ دویم ویریبل کې صحیح شو هغه بیا تاسو کمپیر کوئ کمپیریزن اپریټر په تھرو باندې کمپیریزن اپریټر خو به پېژنئ که نه ملګرو ډبل ایکول ټو ګریټر دین آر ایکول ټو لیس دین آر ایکول ټو ګریټر دین لیس دین صحیح شو دا کمپیریزن اپریټر دی اپریټرز والا ویډیو ضرور ګورئ که تاسو نه یې واچ کړي ځان په پوه کړئ
صحیح شو. بیا به تاسو دا کمپیر کوئ د کوم یوزر چې کوم ویلیو انټر کړی دا او کوم نمبر یې انټر کړی او تاسو کوم نمبر هلته چوز کړی به سره کمپیر کوئ. بیا به تاسو هلته شو کوئ چې دا نمبر چې کوم پروګرامینګ خپل نمبر و آیا دا یوزر چې کوم انټر کوم آیا دا یوزر چې کوم نمبر انټر کړی دی نه غټ دی او کوډو کې. صحیح شو. ایزي کوېسچن دی، لږ سوچ ورته وکئ. څلورم نمبر کوېسچن دی چې وټ ویل بی د ویلیو آف A، چې د A به څه ویلیو موږ سره راځي. صحیح شو. کیر A از ایکول ټو سنگل کوډ د ملګرو ښه دا C نه د سنگل کوډ او B په منځ کې دی د هغې. صحیح شو. کیر A از ایکول ټو کیر ډیټا ټایپ دی او A از ایکول ټو سنگل کوډ B. او چې کله موږ دا A پلس پلس کو د دې به موږ سره څه آنسر راځي. په پریویس ویډیو کې که تاسو خیال وکئ تاسو ما پوه کړي وی لوندې هینډ مه در کړی. او پنځم نمبر کوېسچن دی چې ملګرو وټ ویل بی د ویلیو اف ایکس، د ایکس به موږ سره څه ویلیو راځي. او کیر چې کوم دی یو ډیټا ټایپ دی، ایکس ویریبل دی او دې ته موږ څه ویلیو ورکړې ده M سنگل کوډ. صحیح شو. دا هم سنگل کوډ دی او دا هم سنگل کوډ دی. خو دلته موږ بیا چې کړی دی سوري زه دلته غلط شویم، دا کیر نه دی دا ایکس دی، ایکس ماینس ماینس. صحیح شو. دې به موږ سره څه آنسر راځي دا تاسو صحیح کړئ. صحیح شو. دا CH ماینس ماینس نه دی، دا ایکس ماینس ماینس دی. صحیح شو. بیا تاسو پرنټ آوټ کړئ او ما ته به کمنټ پرېږدئ. نو دا وه نننۍ ویډیو ملګرو. آی هوپ چې تاسو دې کوېسچنو باندې پوه شوي او تاسو به د حل کولو کوشش پوره کوشش به کوئ او تاسو به حل کوئ. او زه تاسو باندې باور لرم چې دا کوېسچن به انشاءالله تاسو ضرور حل کړئ، ځکه چې ما تاسو ته داسې ډیټیل سره ویډیوګانې اپلوډ کړي دي او ډیټیل سره مو نوټس تاسو ته پروپر نوټس ما ارینج کړي. مزې خبره دا ده چې تاسو ته ما پروپر نوټس تیار کړي، ځکه که تاسو چېرته وګورئ نو د جاوا یا د پروګرامینګ کتابونه ډېر غټ وي، سړی نه په پوهېږي. صحیح شو. که تاسو چېرته ایکسټرا کورسز ورسره کوئ آنلاین یا آفلاین کوم اکیډمي ته ځئ نو هغه تاسو نه بنډل روپۍ اخلي او تاسو ما دا فری کورس اپلوډینګ روان دی اپلوډ کوم تیاروم یې ریکارډ کوم. نو انشاءالله زه په تاسو باندې باور لرم چې تاسو به دا کوېسچنې ضرور حل کوئ. په هېرېږي که تاسو دې چینل باندې نوي یاست نو دا چینل سره سبسکرایب کړئ، ملګرو سره شیر کړئ چې هغه هم ترنه فایده واخلي. او بیل آیکن هو تاسو پیژنئ چې بیل آیکن چې د بیل آیکن نه تاسو څه فایده حاصلېږي. صحیح شو. ملګرو زموږ ویژن او میشن دا دی چې موږ په دې چینل باندې د پښتو داسې کورسونه راوړو چې هغه های پیډ کورسونه وي. که تاسو چېرته هغه آنلاین کوئ دلته موږ تاسو ته فری راوړو. د کمپیوټر ساینس ریلیټډ څومره کورسونه وي، پروګرامینګ، نیټورکینګ، سایبر سیکیورټي، نیټورکینګ انجینیرینګ، دا څومره کورسونه دي انشاءالله را روان دي. لیکن موږ ته ټایم ضرورت دی، لږ ټایم به اخلي. فی الحال په CCNA نیټورکینګ چې کوم کورس هغه اپلوډینګ روان دی او تقریبا پوره کېدو والا دی. او که تاسو سایبر سیکیورټي کول غواړئ نو CCNA ډېر مهمه ده، یا نیټورکینګ نو CCNA ډېره مهمه ده. هغه کورس تاسو کول غواړئ نو موږ اپلوډینګ شروع دی او روان دی او اپلوډ کېږي. نو تر بلې ویډیو پورې د الله په امان.